زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه موړ مې په دیدن که بس د تلو خبرې مه کوه موړ مې په دیدن که بس د تلو خبرې مه کوه لګیا یم په بایللي زړه خواري کومه زه موده وشوه همدغه مزدوري کومه زه تر څو به مې نظر لکه سوالګر درنه تاویږي تر څو به مې نظر لکه سوالګر درنه تاویږي تر څو به تا نامردې ته زاري کومه زه قدرمنو کتونکو ستړي مه شئ تایید افغان یم او حاضر شوی یم په نن خپرونه کې قدرمنو کتونکو د هیواد پیژندل شوې څیره او د هیواد تکړه او پیاوړی شاعر خان محمد پیښوري اورو خو نن د خان محمد پیښوري یوازې داسې شعر نه اورو لومړنی ځل دی چې د پیښوري صاحب نه ترنم اورو نو خامخا یې راسره واورئ او راسره اوسئ د خان محمد پیښوري ترنم تاسو واورئ او بیا قضاوت وکړئ چې ترنم یې څنګه دی مهرباني وکړئ پیښوري صاحب ستاسې لومړی ځل دی چې ترنم کوئ قدرمنو افغان صاحب زما خو اواز داسې خاص نه دی خو تاسو وهڅولم چې ما ویل چې باید سړی دا ځان زموږ غوښتنه ده اوس باید خپلو پوره کې ناست یو انډیوالان یو چې دا ازموینه خو به وکړو که چېرته خوند به وکړي ډېره مننه مهرباني غږ مې ګوره نه دی اوس نوی یم چې بیا په نیمیا کې نه کاڼه خوند به کوي انشاءالله زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه موړ مې په دیدن که بس د تلو خبرې مه کوه موړ مې په دیدن که بس د تلو خبرې مه کوه موړ مې په دیدن که بس د تلو خبرې مه کوه پرېږده چې شپه تېره کړم سحر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه تا چې د سپین مخ نه راته بلې لمبې جوړې کړې تا چې د سپین مخ نه راته بلې لمبې جوړې کړې تا چې د سپین مخ نه راته بلې لمبې جوړې کړې زه لکه پتنګ سوی ځیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه خو زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه ته خوشحاله اوسه زه اصرار کډه په سرخه یم ته خوشحاله اوسه زه اصرار کډه په سرخه یم ته خوشحاله اوسه زه اصرار کډه په سرخه یم مېلمه یم د دوه ورځو مسافر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه او زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه ډېره مننه